دلته ودرېږه وایي چې ورځه ورځه دغه پیر مریدي ته هم وکړه، خو دومره دا ګورې د ده مریدان مخکې نه ځي. نو بیا هم فخر پښتونخوا ایوارډ شو 2021 کشماله را سره دا پیره راغله. مونږ وی ګورو هره پته به چال کوو څه ځای کې، خو به زمونږ رنګ چې کوم دی نو رنګ راوړي او باونۍ به وشي دی حمزه ته. به هر حال سندرې له به څوک را غواړو که ستاسو خوښه وي. بالکل جی، سندرې له خو به څوک را غواړو، خو هغې نه پهله غواړم چې فلحال خو فرسټ ټایم زما دا دی چې زه نو ښار ته راغلی یم. جی، نو داسې پروګرامس چې کوم کېږي هغې دپاره خو زه ډېره زیاته اول خوشحاله شوم. بیا چې زمونږ سندرغاړي چې کمې دي هغې کې فیمیلس کمې ده ډېره زیاته، څه وایې دې باره کې؟ بالکل دې ټیک خبره وکړه. زمنګا پسیمه باندې اسې هم پیغلې چې دی په ډیرو سلسلو کې رستو پاتې دي، ونریبل کمیونټي دا مارجنلایز دي، ډډې ته پاتې شوی دي. په کار ده چې د ژوند په ځغل کې د سړو سره سره پیغلې هم مخې ته راشي. خو دې ځل کې چې کوم دی کې پی کې کې اسې مو گزشته یو دوه درې سلور کال ځم په خلک کېږي. جی، چې مونږ ته موقع ملويږي چې نه کو تک هوستنګ د پاره دی، کا انکرینګ د پاره دی، کا اکټنګ د پاره دی، نو یو کلی مونږ ته لارم ملويږي او خلک هم سپورټ راکوي. هم داسې دی جی، تاسو ټول ډیر ډیر مننه تاسو راغلي شرکت مو کوم ډیر ډیر زړه تاسو مونږ ته ټایم هم راکوي. خوشاله را تاسو سي اوس په مونږ بلنه ورکو. مونږ به بلنه ورکو، خو دې کې پی کې او گزشته روز او ماوي کې داسې پښتو شو روکړه چې په اپر فلور ختم د مم ماکلات می سورج ته بچاو کړو چې دا به ډرای شي. کراچۍ کې درې مې پیړې پښتانه اوس داسې پښتو وای. به هر حال ډیر مننه د کوما روک دې شمه خیر دې، ما په روک ایمان راوړې دې، امن یو مسلک دې ما په کلک ایمان راوړې دې، او دلته دغه خلکو زکه توري نه غکړې دې، دلته یو جنې په یو هلک ایمان راوړې دې. ستاسو د لاسونو پړقا کې مهنور راغواړم، د لاسونو ډیر پړقا به کار دې مهنور.